سلامونه دوستانو، زما نوم قادرشاه همدي دی. د اډوب فوټوشاپ سیسي 2019 پښتو کورس 44مې ویډیو ته موږ راغلاست وایم. دوستانو په تېره 43مه ویډیو کې موږ تر رینیم لایر پورې د آپشنونو ټول وویل: کاپي سی اس او کاپي اس وي جي او ډوپلیکیټ لایر ډیلیټ کویک ایکسپورټ اس پی ان جي ایکسپورټ از رینیم لایر دا ټول چې شکل وویل او وضاحت مو ورکړئ. نو دوستانو لایر سټایل وایي، په هغه کې اول بلینډینګ آپشن دی. نو زه راځم دلته پر دې خط زه ودرېږم. د دې طریقې څو دي دوستانو چې موږ کولی سو چې دا لایر سټایل چې کړو په بلینډینګ آپشن راخلاص کړو. اول راځو د لایر سټایل له لارې موږ کولی سو مستقیما بلینډینګ آپشن چې کړو راخلاص کړو، او یا هم پر کوم لایر چې موږ ولاړ یو پر هغه ډبل کلیک لګوو، بلینډینګ آپشن موږ ته راځي، او یا هم پر هغه لایر راسته کلیک او دلته په سر کې بلینډینګ آپشن موږ سره راځي. دلته ځینې افیکټونه دي چې موږ کولی سو خپل ټیکسټ خپل پر خط یا هم پر شیپ هغه شکل پر هغه باندې چې کړو اپلای کړو، تطبیق کړو، چې هغه افیکټونه په دې ډول دي چې اوس په ټول زه تاسو ته وایم. اول راځم سټایل. دا سټایلونه جوړ سټایلونه دي چې زموږ سره پراته دي. دا سټایلونه موږ کولی سو چې د دې آپشنونو د لارې هم جوړ کړو، خو زه غواړم چې په یوه کلیک سره پر دغه خپل لایر باندې چې کوم اپلای کړم. نو زه راځم، ګورئ تاسې وګورئ هر کلیک چې تاسې لګوئ پر هر افیکټ باندې هغه به چې کېږي اپلای کېږي په. او یا هم زه غواړم چې خپله یې جوړ کړم. نو زه راځم دا به ایسته کړم، راځم بیول امبوس دی. اول دوستانو ستاسې خط ته یو رقم 3D شکل ورکوي. تاسې اوس وګورئ که زه چېرې زه دی ایسته کړم، ګورئ په دې ترتیب به وي، او که زه چېرې دی اپلای کړم بیا به داسې وي. دلته کولی سئ اول یې سټرکچر ورته جوړ کړئ. نو دلته ګورئ په سټایل کې کولی سئ چې دغه ورته وټاکئ چې مثلا کوم افیکټ تاسې غواړئ چې پر دې خط باندې چې سي اپلای سي. نو زه ورته وایم چې امبوس دا افیکټ چې سي اپلای سي. تاسې اوس وګورئ هلته په خط کې تغیرات راځي. ډیپت اندازه یې باید څومره وي، په څومره اندازه باندې سایز ګورئ په دې ترتیب سره، او دا رقم سافټ مثلا ګورئ په دې ترتیب سره. ډایرکشن لوړ دی وي یا هم چې شوي لاندې دی وي. او بل شیډینګ دوستانو تاسې کولی سئ چې شیډینګ ورته وکړئ، مثلا یو سایه هم ورکړئ، هغه دلته ورکولی سئ. کنټر دی مثلا غواړئ چې یو کنټر ورکړئ، اوکې. او یا هم مثلا تاسې غواړئ چې هایلایټ موډ دلته موډونه ورته وټاکئ، ویویډ لایټ دلته رنګ ورته ټاکلی سئ دوستانو، د خپل هایلایټ تاسې ورکړئ. شیډینګ د سایه چې مو ورکړه، اپیسیټي دلته اندازه ورته ټاکلی سئ. او یا هم شیډو کولی سئ شیډو ورته ورکړئ، مثلا زه ورته وایم چې په دا رنګ کې یو شیډو ورکړه. دلته کولی سئ اپیسیټي دې ته هم چې کړئ اندازه وټاکئ. میک ډیفالټ دغه اندازې دا چې ما اوس جوړې کړلې دا چې زما سره چې سي ډیفالټ ثبت دي سي، بیا په راتلونکي چې زه هر لایر راخلاصوم هغه دې دغه اندازې اتومات پر ولاړ وي. ریسیټ ډیفالټ دغه تغیرات چې ما راوستل دا بیرته ایسته کړه، د سره څخه چې کوم سټرکچر و پر هغه ترتیب زما سره جوړ سي. تاسې اوس وګورئ هغه بیا زموږ سره اتومات بیرته ثبت کېږي. کنټر دا هم یو بل افیکټ دی چې تاسې کولی سئ اپلای کړئ. نو زه راځم دلته به زه یو څه افیکټونه بیا پر اپلای کړم، امبوس یو څه به دا ورکړم، او دلته به راسم دی به هم ورکړم. دا زه بیرته ډېر اوس راځم کنټر ته. نو تاسې کولی سئ چې د کنټر د لارې نور هم یو څه ایډیټ پکښې وکړئ. تاسې اوس وګورئ خط تاسې وینئ داسې یو ځانګړی ایډیټ پکښې کولی سئ په دې ترتیب سره. او رینج دلته کولی سئ چې رینج ورته وټاکئ. او بل هم ټیکسچر دی، کولی سئ چې خپل خط ته یو ټیکسچر ورکړئ. ګورئ زه که دا ایسته کړم ټیکسچر ایسته کېږي، یعنې دننه په خط کې یو رقم ګورئ داسې یو ټکي ټکي ډیزاین دی، دا یو ټیکسچر سو. زه راځم بیا هم بل سټروک لرو دوستانو، دا به زه ایسته کړم. سټروک د باندې یو چې یو لاین ورکوي، یو باډر ورکوي. زه راځم سپین سټروک ته زه ورته ورکړم. اوس تاسې وګورئ د دې دا اول سټرکچر دی. نو مثلا زه راځم د دې سټروک اندازه تاسې ورته ټاکئ چې څومره وي دا سټروک ګورئ. او بل پوزیشن یې دی، دا سټروک ته د باندې غواړئ، انسایډ د ننه غواړئ، سینټر په منځ کې غواړئ. زه ورته وایم چې دا سټروک ته د باندې ورکړه. تاسې اوس وګورئ د باندې به بیا دی دغه سټروک ورکړي. او بل هم موډ دی د دا سټروک، مثلا تاسې غواړئ څه رقم موډ ورکړئ، سکرین دا رقم وي، یا هم لایټن وي، او یا هم لاینر بیت وي، کولی سئ چې هغه دلته ورته وټاکئ. او بیا د موډ اپیسیټي هم ورته ټاکلی سئ. او بل فیل ټایپ دی، مثلا چې دا سټروک په رنګ یې څه رقم وي. نو زه مثلا زه ورته وایم چې سور رنګ دی وي، ګورئ بیا به سور رنګ واخلي. یا مثلا تاسې کولی سئ ګریډینټ څو رنګونه د سټروک ته ورکړئ، هغه هم دلته پر اپلای کولی سئ. ګورئ څو رنګ ورکولی سئ. او د هغې هم ځان ته سیټینګ دی چې مثلا سکیلینګ ورته کوئ، یا هم انګل زاویې له اړخه مثلا ریزرو دی، ریورس دی البته چې دا سټروک چې کوي ریورسوي. نو دا کولی سئ چې ګریډینټ او یا هم په پیټرن باندې ډکوئ، کولی سئ چې پیټرن چې کوي ورته ورکوئ. نو زه ورته وایم چې کلر. نو دا سټروک سو بل اینر شیډو ده، دننه یو ځانګړې سایه ورکوي. نو زه راځم دلته مثلا
داسې یو شیډو ورکړه. دلته کولی شئ چې نور هم اندازې ورته وټاکئ، اوپیسټي او انګل د کوم له اړخه دې وي دی به زه سپین کړم. دلته کولی شئ چې ډسټنس، چوک او یا هم سایز ورته ورکړئ په دې ترتیب سره. دلته کولی شئ کوالټي ورته وټاکئ، مثلا په دومره اندازه کې دې وي، او یا هم نایز دې ولري یا هم ودې نه لري. میک ډیفالټ دغه دې زما ډیفالټ جوړ شي. بیا چې زه هر لایر راخلاصوم دغه لایر باندې دی ولاړ. او ریسیټ ډیفالټ د دې ټول بیرته د سره سي. زه به د ایسته کم بل آینر ګلو د دوستانو دننه یو رقم ځلا ورکوي د خط ته. نو زه راځم دلته موډ ورته ټاکلی شي. په دې ځای کې اول سټرکچر دی، بل پیسټي ده، کولی شي چې اندازه ورته وټاکئ. نو زه راځم ورته وایم چې دی دې پر نورمال باندې ولاړ وي، او بل هم نایز دی، کولی شي چې نایز ورته وټاکئ. زه راځم دا به سور رنګ کړم تر څو البته داسې یو رنګ به ورکړم چې ښه معلوم سي. اوکې، سپین رنګ ښه معلومیږي په دې کې. دلته کولی شئ نور هم ډولونه شته، مثلا غواړئ چې پریسایز په دې ترتیب سره سي. ګورئ هلته تغیرات راځي، سنټر پر منځ دې سي، ایج، چوک څومره چوک ورکوئ، سایز څومره اندازه ورکوئ، او بل هم کوالټي ده، مثلا په څومره کوالټي کې ته غواړئ چې ستا عکس جوړ سي. نو دلته رینج اندازه ورته ټاکلی شئ. نو میک ډیفالټ دا چې زما ډیفالټ جوړ سي د اندازې چې ما ورکړلې. بیا چې زه هر لایره خلاصوم دی په کښې کې ریسیټ ډیفالټ دا چې ټول ایسته سي او د سره دې سي. نو زه به د ایسته کړم. بل ساټن دی دوستانو، ساټن هم په دې ترتیب موږ سره کار کوي چې دا یو ځانګړی افیکټ دی. دلته موډونه ورته انتخابولی سو، او کولی شئ چې دلته ښه زه به د ایسته کړم. دا به زه ستاسې سره پر شیپ به یې وګورو. نو زه راځم ریکټینګل ته او دلته راځم ساټن پلی کوم. نو تاسې اوس وګورئ دلته ډېر ښه معلومېږي. کولی شئ چې موډونه ورته وټاکئ، مثلا لایټن موډ دی یا مثلا نور موډونه دي، هر موډ چې ستاسې خوښ شي په خپله خوښه باندې موډونه ورته ټاکلی شئ. نو سور رنګ، او دلته کولی شئ پیسټي ورته وټاکئ. دلته هم ډسټنس، سایز ګورئ داسې یو دغه ټاکي، او دلته هم کولی شئ چې په ګراف باندې په دې کې تغیرات راولئ. میک ډیفالټ او ریسیټ ډیفالټ زاړه اپشنونه دي. او بل هم کلر ورلې ده دوستانو. نو دا رنګ ورکوي موږ ته، مثلا غواړئ دا زموږ ټکسټ ته یا هم شیپ ته یا خط ته یا مثلا شکل ته کولی شئ چې دلته رنګ ورکوئ. دلته کولی شئ اندازه ورته وټاکئ. هلته هم موډونه دي. زه به دا ایسته کړم، رابسم دلته په دې ځای کې خط ته به راسم، دی به زه راکښته کړم. تاسې اوس وګورئ زه غواړم چې دلته به زه بل خط ولیکم د ډیل په نوم باندې. نو راځم ګورئ دا رنګ ورکول څو طریقې په خط کې لري. کولی شئ ټول خط انتخاب کړئ او راسئ د دې لارې خپل خط ته رنګ ورکوي. یا هم کولی شئ یو ځانګړې تورو ته چیش کړئ رنګ ورکړئ. مثلا دا تور ته زه رنګ ورکوم، نو ګورئ بیا به خاص هغه تورې رنګ اخلي. او یا هم راځئ بلنډینګ اپشن ته، کلر اورلی ته دلته رنګ ورکوئ. اوکې، او بل ګریډینټ اورلی ده، دا هم مثلا دا ستاسې خط یا شیپ په څو رنګونو ډکوي. ګریډینټ هدف دا دی. نو زه راځم دلته دا موډونه دي. نو په دې ځای کې دا پیسټي سایز څو، او دلته کولی شئ مثلا ورته وایئ چې په دې ترتیب داسې زما سره کولی شئ دی داسې کوي، او راډیل او یا هم مثلا انګل ګورئ. نو په ستاسې خط په څو رنګونو باندې دی چیش کوي ډکوي. دا ګریډینټ ورلی ده، او بل پیټرن ورلی ده. ستاسې خط په پیټرن یا هم ټکسټ په پیټرن چیش کوي ډکوي. نو دلته کولی شئ اندازې ورته وټاکئ. نورمال دا نور دغه دی موډونه دي چې کولی شئ دا چیش کوي ورته وټاکئ. میک ډیفالټ دا چې زما ډیفالټ جوړ شي، دا کوم تغیرات چې ما راوسته ګا ریسیټ ډیفالټ د سره سي. او بل هم اوټر ګلو ده، د باندې یو ځلا ورکوي، ځانګړې ځلا ورکوي. نو کولی شئ چې دا پر اپلای کوي. پیسټي دلته پیسټي ورته ټاکلی شئ. دا به زه پر شیپ باندې وګورم. راځم اوټر ګلو کلیک کوم. په دې ځای کولی شئ چې موډ ورته وټاکئ، مثلا ورته وایئ چې سافټ لایټ، او دلته کولی شئ چې اندازې ورته مشخصې کړئ. زه به راسم دا ته به یو رنګ ورکړم تر څو دا معلوم شي. ښه، تاسې اوس وګورئ اوس دا دې څه چې څه معلوم شو. اوټر ګلو د باندې یو ځانګړې ځلا یو ځانګړی افیکټ ورکوي. کوالټي کولی شئ چې نور هم چیش کړئ ورته سمه کړئ. په دې ځای کې دوی هم ورته سمولی شئ. او بل هم ډراپ شیډو ده دوستانو. ستاسې خط ته یو ځانګړې یا خط ته یا هم شیپ ته یو ځانګړې شیډو یا هم سایه ورکوي. دلته موډونه ورته انتخابولی شئ. دلته پیسټي ورته ټاکلی شئ. ګورئ ډسټنس دی، او یا هم سپریډ ګورئ داسې یو ځانګړې سایه ورکوي.
دلته کولی شئ چې نور هم موډونه چې کوي ورته وټاکئ. میک ډیفالټ دا چې زما ډیفالټ جوړ شي هر وخت چې یي او ریسیټ ډیفالټ دا چې ټول چې شي ایسته شي او دا چې سره شي ماته. نو دا هم بلینډینګ اپشن و دوستانو. په دې ځای کې موږ نور اپشنونه هم لرو. د لایر دا ډیلیټ لایر زموږ سره ډیلیټوي او یا هم مثلا دا اپشن دی په دې کولی شئ تاسو یو نوی لایر جوړ کړئ. دا دی کولی شئ یو نوی ګروپ جوړ کړئ. که چیرې تاسو د یو دوو لایرونو څخه ګروپ جوړوئ فقط هغه انتخاب کړئ او دې کلیک کړئ ګورئ بیا به داسې یو ګروپ جوړیږي. او یا هم مثلا غواړئ چې د خپل لایر ته یو رنګ ورکړئ سالډ کلر بس دی کلیک کړئ هغه لایر به رنګ اخلي. زه راځم مثلا دا لایر به زه ډیلیټ کړم او دلته به راسم پر دغه بیک ګراوند لایر به زه ودرېږم سالډ کلر هر رنګ تاسو ورکوئ کولی شئ چې هغه په یو کلیک سره پر اپلای کړئ. او بل ګریډینټ دی خپل لایر د څو رنګونو څخه تاسو ډکوئ ګورئ د څو رنګ څخه بیا د لایر چې کېږي ډکېږي. او بیا هم پیټرن دی کولی شئ چې یو پیټرن ورکړئ او پر خپل لایر باندې اپلای کړئ. نو او دغه نور اپشنونه موږ ټول په ایمیج کې په اجسټمنټ کې وویل دوستان. که ستاسو باید برایټنس لیولز کروز ایکسپوژر دغه رنګ کوم سلیکټیو کلر ګریډینټ میک دا ټول موږ په ایمیج کې مخ ویلي دي. نو او بل هم موږ ویکټور ماسک لرو دوستان. تاسو کولی شئ یو ماسک ورکړئ. د پر ماسک بیا زه یې ولیدی ویډیو جوړه کړم په راتلونکي کې. او بل هم کولی شئ چې په دې ځای کې بلینډینګ اپشن انتخاب کړئ. بیولن امبوس سټروک آینر شیډو آینر ګلو ساټین دا ټول دلته د بلینډینګ اپشنونه دي چې هغه په یو کلیک سره تاسو اپلای کولی شئ. او بل هم مثلا تاسو غواړئ لینک جوړ کړئ نو زه دا دوه لایرونو ترمنځ یو لینک جوړوم ګورئ په یو کلیک سره تاسو کولی شئ چې یو لینک جوړ کړئ. او بل هم په لایر کې موږ په لایر سټایل کې دلته کاپي لایر سټایل پیسټ لایر سټایل کلیر لایر سټایل او دغه رنګه ګلوبل لایټو دغه نور درې څلور اپشنونه نور هم لرو. نو زه راځم اول دلته مثلا زه راځم دلته پر دې لایر باندې یو سټایل اپلای کوم. بلینډینګ اپشن ته راځم دلته ورته وایم چې بیولن امبوس هم ورکړه کلر ورلی هم ورکړه مثلا د سور رنګ ښه دغه ریکټنګل بیا اپلای کړو. راځم کلر ورلی ورکړه مثلا سور رنګ دغه رنګه بیولن امبوس کانټر ټیکسچر آینر شیډو څو کم سټایلونه موږ چې کړه اپلای کړه. اوس راځم ما یو بل لایر هم جوړ کړئ او په هغه لایر کې ما یو بل شیپ کښېښوئ. زه به د ایسته کړم. اوس راځم د اول ته. اوس راځو دلته او لایر سټایل ته زه ورته وایم چې دا لایر سټایل زما سره چې کړه کاپي کړه. کله چې دا کاپي کړئ راځم پر دغه بل لایر باندې درېږم او ورته وایم دلته چې دی زما سره پر دغه لایر باندې چې کړه پیسټ کړه. تاسو اوس وګورئ هغه سټایل په برابر باندې دی پیسټ کړئ. او بل هم په لایر سټایل کې موږ لرو کلیر لایر سټایل بیخي دا سټایل ځینې ایسته کړه نو سټایل به زموږ سره ایسته کوي. او بل هم په لایر سټایل کې موږ ګلوبل لایټ اپشن لرو. د دې لپاره کارول کېږي مثلا ما یو ټکسټ دلته ولیکئ یو خط مې ولیکئ زه بیا د اندازه ورته ډېره کړم دا خط ما ولیکئ. زه راځم دې خط ته ما ډرپ شیډو هم ورکړله مثلا په دومره اندازه کې او ساټن مې هم چې کوي ورته فعاله کوي. په دې ترتیب مثلا ساټن افیکټ مې هم ورکوي. اوس راځم لایر ته او دلته هم لایر سټایل ته ګلوبل لایټ نو دی څه کار کوي. اوس تاسې وګورئ شیډو کښته ده زه ورته وایم چې شیډو دې له دې طرف څخه سي. تاسې اوس وګورئ بیا به شیډو له هغه طرف څخه کېږي. نو دا د شیډو یا د لایټینګ موضوع ده چې دی هغه لایټ یا شیډو هر افیکټ چې په هغه کې هغه لایټ چې کړي په طرف یې ورواړي پوزیشن یې ورته چینج کړي. او بل هم په لایر کې موږ په لایر سټایل کې دلته موږ کریټ لایرز لرو. دا څه کار کوي دوستانو اوس وګورئ تاسې دغه لایر ته موږ دغه لایر ته د افیکټونه ورکړي دي. اوس دا هر افیکټ موږ کولی شو ایسته کړو یا هم چې کړو راولو. اوس ګوره ډراپ شیډو زه ایسته کوم یا هم راولم. نو زه ورته وایم چې دغه هر افیکټ ته چې مثلا ساټن دی یا ډراپ شیډو ده داسې ځان ته لایرونه جوړ شي. نو پر دغه زه ولاړ یم راځم لایر سټایل ته او دلته ورته وایم چې کریټ لایرز اوکې. تاسې اوس وګورئ ساټن ته ځان ته لایر جوړ سو مثلا دا د ډراپ شیډو لایر سو او دا هم هغه بل لایر سو دوه لایره وو چې موږ درلودل. نو ځان ته یې دغه افیکټونو څخه لایرونه جوړ کړل. او بل هم موږ په لایر کې دلته لرو په لایر سټایل کې هاید آل افیکټس ټول افیکټونه چې هاید کړئ یا غیر فعاله کړه.
او بل هم په لایر سټایل کې موږ لرو سکیل افیکټ. دا څه کار کوي؟ تاسو چې هر افیکټ پر د خپل خط یا هم شکل اپلای کړی وي هغه سکیلینګ یې ورکوي، ورته ډیری یې هم لږوي. نو زه راځم دلته ورته وایم چې کلر ورلی دغه رقم اوټر ګلو دا څو اپشنونه زه ورکوم. بیا راځم لایر ته او دلته راځم لایر سټایل ته سکیل افیکټ. زه ورته وایم چې دا چیشکه ماته اضافه کړه. داسې څه وګورئ هغه شیډو هغه دغه زما چیشکي دی اضافه کوي او په هغه کې تغیرات راولي. نو دا و د دې ویډیو موضوع.